هذا ذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. د اختر ورځ څنګه تیر کړو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یقینا دا د اختر او تشریق ورځ د خوراک څخاک او د الله د یادولو ورځ دي. سنن ابي داود 2014 حديث د نبيش رضي الله عنه په روایت. أبدا بذكر الله وصلي على الزين.